بسم الله الرحمن الرحیم ټول نوال خزه دی راغلی صورت رنده ملمانه دی پلیرون دی زاغو ته سلام پیش کوم شکریا ده کوم چې په دومره تانګ لاند وخت کې مو ته د تفریح مکار وکړه بیا غنه مخ کې زه د وینر اپ ټیم ته مبارکباد پیش کوم چې غوډه ښه ګیم پیش کالو او رنر اپ ته ګډ لک پیش کوم چې غوډه نیکسټ ټایم خپل مهنت جری وساتي چې ښه ګیم وکړي دینه بعد د الیکشن ماحول د توسو ته پاتې ده نور خبره خاصی دی ماحول کې نه کیږي خوچون کې زه په خپل کاندیدټ ایم دی زو سره خو مو تعلق نشته خو بیا به هر حال مو علاقہ دا مو خدای په کمیوب کې کوي مو تعلق وی دی زو سره کنه وی ان شاء الله ول عزیز دی خلکو ته بز پور کوم زه ما خبره دا غه زه په خپل یو پلیئر ایم مو ته کوم پلیئرز دی دو مشکلات پاتې دا دی دو حالات پاتې دا کچیر خدای پاک زه کامیاب کلم دی دی پلیئرز ته کومې مسالې دی ان شاء الله ول عزیز دو بز ډیر زر حل کوم امجد سره سوری طارق سره وا خبره وکړه چې ګراوند کنډر دا سر چې زبې وا خبره تاسو دا وکړم چې په ګراوندونو منته او په دغه منته مو ډیر کارونه روان دي خو چې دا پټی دي دي چې کور کاوه نشو تاسو دا باندې دا خو ان شاء الله دو دا کوم پلیرون دي اختر غو ته کور شو دا د نیکسټ څوک ټیم دا دو ته ان شاء الله مو په میدانی کې ډیر زر ګراوند په ګراوند باندې کور شریکو نور اټم ډیر نه خلم اول منو نوران وستي دخو نمائندگانو چناو کوي خسړی ته وټ ور کوي سبو ته صدا ګیلا نه وی چیرې مطلب مو کور نه کیږي خپل زمیر ما خر سوای په 2 3 4 زر روپے منته مو ټیو مشر رجک شي په 5 زر روپے منته ټول کور خرج کو سبو بیا دا ګیلا کو چیرې مو ته کور نه کیږي مو ته دا چل نه کیږي مو ته دا چل نه کیږي نو زه تاسو نه خوښ کوم چې خپل زمیر ما خر سوای خپل وټ د خپل زمیر په مطابق وچوي نو ان شاء الله کورونه باد ته کیږي او مسلې به ما حل کیږي مهرباني ډیره زیاته مننه